خلاصة تذكرة حضرة يعقوب عليه السلام حضرة يعقوب عليه السلام ده حضرة إسحاق عليه السلام زوي أو ده حضرة إبراهيم عليه السلام مسي أو حضرة يوسف عليه السلام بلار مباركو الله پاچ کل حضرة إبراهيم عليه السلام تا ده حضرة إسحاق عليه السلام بشارت ورکڑيو نو پا آغا وخي دد بشارت هم ورکڑيو دد نم إسرائيل ده د دو دول الزامن مشهور دي و دوی کی ډیر زیات مشهور حضرت یوسف علیہ السلام دے دے چکل پیدا شو نو د حضرت اسحاق علیہ السلام عمر شپیت کالو د حضرت یعقوب علیہ السلام حالات حضرت یعقوب علیہ السلام د حضرت ابراہیم علیہ السلام دورا ربتو المسیحم او د مور نوم رفقو حضرت عيسى عيسو دا اغا حقيقي ورورو دا حضرت يعقوب عليه السلام وادا كلاچ حضرت يعقوب عليه السلام دا خپل ورور ويرنا دا مور پا مشورة باندي دا خپل ماما لابان کري لالو حل تيلس کالا دا ماما خدمتو کا دا اغا چيلي بيت سرولي بيادي نفس لابان دا خپل مشرلو چيلي يانو ميو وادي ورد سري دا دوکا لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام د کشر لور بی بی راحیل سره نکاح کول غختل نو لابان ویل چې لس کاله نور زیات تیر کا لس کاله نور زما خدمت کا او زما چیلی سره وانو سبا راحیل په نکاح در کما زکا چې په هغه زمانه کې د دو حقیقی خویندو نکاح په یو ځای شرعن جایزو چونکه حضرت یعقوب علیہ السلام نور لسکال د ماما سر زیاد تیر که نو ماما د بی بی راحیل نکاحو مکڑلا د حضرت یعقوب علیہ السلام طول اولاد د ماما په کور کې پیدا شوه دے سیوا د بنیامین تذکرۃ الانبیاء د حضرت یعقوب علیہ السلام دول زامن چې لس پکې د لیانو د حضرت راحیل دو زامن هو حضرت یوسف علیہ السلام او بنیامین حضرت یعقوب علیہ السلام د الله پاک را لېږلې شوي پیغمبرو چې هغه د کنعانیانو د هدایت لپاره لېږلې شوی و په خپل ژوند کې هغه د حق خدمت سرته ورسولو قصص القرآن د وطن په طرف روانېدل حضرت یعقوب علیہ السلام ته د خپل وطن خواهش وشو نو د ماما نه اجازت وغوښتو ماما د رخصت کېدو په وخت ډیر مال و دولت حضرت یعقوب علیہ السلام ته ورکه کله چې یعقوب علیہ السلام وطن ته واپس راغلو نو بنیامین پیدا شو د ماما نه حضرت یعقوب علیہ السلام ډیر مال واخیست او د خپل نیکه حضرت ابراهیم علیہ السلام د هجرت کور فلسطین ته راغې او مقیم شو او په تفسیر حقانی کې دی چې حضرت یعقوب علیہ السلام په کنعان کې په یو کلي کې اوسېدو چې نامه یې سیلون وا د حضرت عیسی علیہ السلام سره ملاقات په قصص القرآن کې دی چې په کومه زمانه کې حضرت یعقوب علیہ السلام په فدان آرام کې د خپل ماما خواته لاړو چې هغه زمانه کې عیس یا عیسو مکه مکرمه کې د خپل تر حضرت اسماعیل علیہ السلام خواته لاړو او د حضرت اسماعیل علیہ السلام د لور سره واده وکړه او د سره نږدې په ادوم ځای کې قیام وکړه کله چې حضرت یعقوب علیہ السلام واپس فلسطین ته لاړو نو په دې دواړو ورونو کې محبت پیدا شو یو بل له تحفې ورکولې دا ټول واقعات په تورات کې دي په قرآن پاک کې د حضرت یعقوب علیہ السلام عبرانی نوم اسرائیل هم ذکر دی د اسرا معنا دا عبد او د ایل معنا دا الله په عربی ژبه کې عبد الله شو یعنی د خدای بنده د حضرت اسحاق علیہ السلام د زوی حضرت یعقوب علیہ السلام اولاد تا بنی اسرائیل وای په ځینو روایاتو کې دی چې کله حضرت یعقوب علیہ السلام کنعان ته سره د خپل اهل او عیال واپس راغلو
نو پلار کی حضرت عیس خکار کولو لاروانو نو حضرت یعقوب علیہ السلام دخپل صبر کون کی طبیعت نچپ شو او خپلو غلامانو بی بیانو تے اوویل چه دا بزرگ را روان دے کتا پوسی وکو چه مال دولت و سامان دا چاد سری دے نورت اووائی چه پا کنعان کی عیس سردار دے او دا اغیو غلام یعقوب نمی پا شام کیو سیگی دا دا غمال و دولت دے غلامانو دا خبر حضرت عیس تو کللا نو دا خبر اوریدو سرا دا غزل نرم شو او اغا پا جڑا شو اوی ویل حضرت یعقوب علیہ السلام تزما ورور ی غلام نی حضرت یعقوب علیہ السلام چی عیس پا جڑا اولی دا نو پا خپل تشریف روڑو او دوان رون خپلو کی غاڑ ملو کللی او عیس هم واپس راغی و حضرت یعقوب علیہ السلام تی دو سیدو لپار کور ورک او دا دین پس حضرت بنیامین پیدا شو او دا دمو راحیل وفات شلا او دا بنیامین خپلی ترور پغی کی پرورشو شو یو کال پس حضرت عیس ویل چی زما گزران مشکل لے دی و جناز دلتا نا ہجرت کو ما چون کی اغروم تا ہجرتو کو اولادو دا حضرت عیس دا یو زویروم ناموا دا غپنوم باندی دا خار مشور شو کلا چی دا پیغمبر دا پارا دعا دا حضرت اسحاق علیہ السلام دا حضرت یعقوب علیہ السلام پا حق قبول شولا نو حضرت عیس دا حضرت اسحاق علیہ السلام دا دیر اولاد دعا وکنلا بیا دا حضرت عیس اولاد پا روم کی دیر خور شو حضرت ایوب علیہ السلام هم دا پا اولاد کے و دا حضرت یعقوب علیہ السلام یوزوی حضرت یوسف علیہ السلام دا ظاہری حسن و جمال سرا دا باطنی کمالاتنا هم مالا مالو حضرت یعقوب علیہ السلام دا دغزوی سرا دیر محبت کولو بیائے سلیر اشکالا دا فراق و جدائے پلوی غم و مصیبت کی تیر کر بیا د خداوند کریم په فضل او کرم سره د دوی ملاقات په مصر کې وشو په دغه وخت کې حضرت یعقوب علیه السلام عمر یو سل دیرش کال او باقی زندگی د په معیت کې تیر کړل د فانی کور نه رحلت فرماشو او د دار بقا په طرف باندې لاړو حضرت یوسف علیه السلام ته وصیت کړو چی ما پا خپل وطن کی خخ کئی بیا امدا سی اشول دو فات پا وقت عمری یو سل وصل ویخ کالو پا کم کلی کی چی حضرت یعقوب علیہ السلام دا مصر دا اجرتنا مخ کی جون تیر کڑے ہو دا دغا کلی سیلو نم دے چی نابلس سران نزدی دے او دا بیت المقدس ندری ملا لری دے چی پا کم کوئی کی حضرت یوسف علیہ السلام رونو غرزو لے ہو دا دا نزدی یو زیدی پاغی کی دا حضرت یعقوب علیہ السلام او حضرت یوسف علیہ السلام قبرون مبارک دی تفسیری حقانی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.